مصنوعي ویښتان لګول څنګه دي؟ یو نارینه یا یو زنانه په خپل سر باندې تیار او مصنوعي ویښتان لګوي نو شرعي لحاظ سره د دې حکم څنګه دی؟ آیا دا جایز دي او که جایز نه دي؟ او که چا په سر باندې مصنوعي ویښتان لګولی دي نو په دې کې د اودس او د غسل مسله څنګه ده؟ آیا اودس او غسل پکې کیږي او که نه کیږي؟ دا ډیره اهمه مسله ده، نو په مختصر ټکو کې پې ځان پوهه کوي. ګوره جی، هغه مصنوعي ویښته چې هغه یا د خنزیر وي یا د انسان وي نو دا لګول جایز نه دي. د خنزیر هغه خو لګول ځکه جایز نه دي چې هغه نجس دي. صحیح شوله؟ د خنزیر هغه ویښته چې کوم دي هغه نجس دي. نو چې نجس سیز تا د بدن حصه وګرځي یا نجس سیز تا په بدن پسې نښتی وي نو په دې کې خو ستا مونځ نه کیږي او دا شرعا روا نه دي، ګناه ده. نو د دې د وجې نه د خنزیر ویښته خو نشي لګولی. اوس که د انسان ویښته لګي، یو انسان د بل انسان ویښته لګي، نو حدیثو مبارکو کې د دې نه په سختۍ سره من راغلی ده او نبی علیہ السلام مبارک په داسې خلکو لعنت ویلی دی چې هغه یو انسان را لګي او د بل انسان تیار ویښته لګي. خاص کر په هغه زنانو باندې په خاصو الفاظو سره لعنت ویلی دی چې کومه زنانه خپل ویښته د بلې زنانه په ویښتو کې لګي یا د هغې ویښته په خپلو ویښتو کې لګي، نو دا یاد ساته چې په دې باندې په حدیث کې څه ویلی دی؟ لعنت ویلی دی. نو نه د انسان ویښته بل انسان لګولی شي که نارینه او که زنانه، او نه دغه شان د خنزیر ویښته لګولو دا جایز دي. د دې نه علاوه که نور مصنوعي ویښته وي که نه، نو د هغې لګول بیا درست او جایز دي چې په دې مسله باندې تاسو پوه یې. بله دا ده جی، بل که یو کس خپل ویښته راواخلي، بعضې وخت په دې سر کې بعضې ځي کې ویښته کم شي یا ختم شي، نو هم د دې خپل سر ویښته راواخلي او په بل ځي کې لګوي، اکثر اوس داسې کېږي. نو آیا دا څنګه ده؟ نو ګوره دلته مسله دا ده چې که د خپل سر ویښته راواخلي او په خپل سر کې په بل ځای کې لګوي نو دا جایز خو دی، خو که د دې دپاره د اپریشن او د سرجري او د سرمنې د کټ کولو ضرورت نو دومره تکلیف کې ځان اچول هم پکار نه دي. اگر چې چا خپل ویښته په بل ځای کې ولګول نو دا جایز دي، ګناهګاریږي پې نه، خو دا ویښته دومره ضرور سیز هم نه دی چې د دې دپاره د سرمن کټ شي، سرجري دی وشي، اپریشن دی وشي او دومره تکلیف دی برداشت شي. په خبره باندې پوه شي؟ دا مسله ده. اوس راشه د غسل او د اودس مسلې ته. نو که دا ویښته په دې سر داسې لګېدلي چې دا را لرکیږي نه، را لرکولی آسان او ممکن نه وي، نو بیا دا د بدن حصه ګرځېدلې ده. نو که د اودس کې مسه کې هم د دې د پاسې کوه کېږي او که غسل کې نو هم غسل پکې کېږي چې د بره نه څه شو؟ لامده شو. صحیح شوله؟ او که نه لرکولی ممکني او لرکولی اساني او تکلیف پکې نه او خرابېږي نه او زیات مشقت کې نه پرېوځي، نو دا به بیا لرکې د مسې دپاره او د غسل دپاره چې په دې مسله باندې تاسو پوه یې. اوس یو زنانه ده چې هغې تیار ویښته لګولي دي، نه د خنزیر دي نه د انسان دي، صحیح شوله؟ نور ویښته دي، خو دا زنانه په دې نمایش کوي او دا ویښته خلکو ته ښیي د دې دپاره چې خلک مې صفتو کې چې دا ویښتې ښایسته دي او د پردو خلکو نظرونه پې لګي، د دې دپاره نو دا حرام دي، قطعا حرام دي، دا ناروا دي او دا په هر حالت کې به څه د ګناه ده. که هغه خپل ویښته دي او دی پې پیشن کوي او که پردي ویښته دي نو دا د دې دپاره هېڅکله جایز نه دي. او شرعي پردې مطابق که دې ویښته ولګول چې د خنزیر نه دي، د انسان نه دي، او مصنوعي ویښتې ولګول خو د پردو سړو نه ساتي، صرف په خپل کور دننه خپل خاوند ته جایز او خلکو ته پې نمایش کېږي، هغه بیا څه ګناه نه ده. اهم مسایل دي د مسلمانانو ورونو سره شریک کوي. وصلی الله علی النبی. د سر ویښتان په داسې طریقه باندې کټ کول چې بعضې حصې واړه کړي او بعضې حصې غټ پرېږدي، یا یې بعضې حصه وخرې او بعضې حصې پرېږدي هغه ونه خرې. نو احادیثو مبارکو کې د دې نه منع راغلی ده. نبی علیہ السلام مبارک فرمایي، د عبدالله ابن عمر رضی الله عنه روایت ته فرمایي چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم نهى عن القزع، چې نبی علیہ السلام د قزع نه منع کړی ده. قزع څه ته وایي؟ یحلق بعض رأس، چې د سر بعضې حصه د ویښتو دا وخرې یې واړه کړي، ویترک بعض او بعضې څه کې پرېږدي. لکه زمونږ خلک شاته چې کوم دی کټینګ کوي، شاته ویښته یا اخرئ، دا نوجوانان چې ګوري، ماشومانو له ګوري، دا سرکاري کسان اکثر ګوري، نو شاته ویښته یا خرولي یا یې واړه کړي او مخې ته سټوکې پرېښي، یا د هلکانو د یو سیټ ته دا ویښته خرولي یا یې واړه کړي او دا نور ویښتان چې کومې دی پرېښي. نو احادیثو مبارکو کې د قزع دغې ته ویلی شي او نبی علیہ السلام مبارک د دې نه څه کړی ده؟ منع یې کړی ده. زمونږ خلک ورته فوجي کټینګ وایي. دا فوجي کټینګ نه دی، دا انګریزي کټینګ دی، دا اصل کې عیسائی کټینګ دی. د عیسایانو طور طریقې مخ پلوه، شکل د هغه چا په شان مه جوړوه چې په چا باندې غضب کړی شوی دی. غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. آمین.
صحیح شوله. دا خو ته په سورې فاتحه کې 15 ټیمه دا دعا کې چې الله د هغه خلکو لار راته وښایه انعمت علیهم چې تا په انعام کړی، غیر المغضوب علیهم د هغه خلکو لار راته مخایه چې په چا باندې غضب کړی شوی دی. نو په یهودو او نصاراو باندې غضب کړی شوی دی او د ګمراهانو خلکو لار راته مخایه. صحیح شوله که نه؟ نو 15 وخت په مانځه کې سوال هم کې لګي د هغې الټم روانې. نو په چا چې الله انعام کړی د هغه خلکو لاره اختیار کړه، د نبی علیه السلام مبارک شکل و شباهت اختیار کا، یا ټول ویښته د سر کټ کا یو شانې کټ کا، که واړې کټ کې او که لږې غټ کټ کې یو شانې کټ کا، او یا ټول ویښته د سر پرېږده دې ځایونو پورې دا د نبی علیه السلام مبارک سنت دي. په دې طریقه باندې دا طریقه باندې دا د یهودو او د نصوارو طریقې دي. په سرکاري سطح په موږ کې را دننه شوي دي او په پرایویټ سطح موږ بچو له ماشومانو له نوجوانانو له هلکانو له موږ لګي دغه طریقې سره څه کوو؟ ویښته ورله جوړون. دا یاد ساته چې دین نبی علیه السلام منع کړې ده او دا د نبی علیه السلام طریقه نه ده او نه د مسلمانانو طریقه ده. دا خبره ختمه شو. دویمه خبره غټ بریتونه پرېښودل. د اکثرو خلکو دا عادت دی پرې شونډو دا برید راوړېدلي. دا ځان سره یاد ساته حدیثو مبارکو کې د دې نه څه راغلی ده؟ منع راغلی. یو حدیث کې راځي چې 15 څیزونه چې دي دا د فطرت نه دي، لکه فطرت انساني 15 څیزونه. په هغې کې یو دا دی چې برید به کټ کوي، برید به غټ غټ نه پرېږدي چې په دې شونډو راوړېدلي او دا شونډې خو څه کوي چې نیمه خوله هم پکې پټوي، پته یې هم نه لګي. صحیح شوله که نه؟ نو د دې نه په احادیثو مبارک کې منع راغلی. یا دا د انسان فطرت نه دی چې دا دومره برید پرېږدي. صحیح شو. انسان فطرت دا دی چې دا به دا برید څه کوي دا به کټ کوي. بل حدیث مبارک کې څه راځي؟ خطرناکه خبره ده. څوک چې برید کټ کوي نه، یعنی دا بره شونډه ترې نه خالي کوي او برید یې غټي دا په خوراک سکاک کې هم لګي، نو دا علما وایي چې مکروه دي. او حدیث مبارک کې راځي چې څوک برید کټ کوي نه او داسې پریخي وي نو دا زمونږ د ډلې نه دی. دا څومره سخته خبره ده. دا زمونږ د ډلې نه دی. نو برید به داسې واړه کوي چې د بره شونډې دا غاړه چې کومه ده دا ترېنه مکمل سي جي دا ترېنه خالي. په دې طریقه باندې به برید څه کې واړه کې به او غټ غټ به د بریتو د واړه کولو حکم راغلی او د ګیرې د اوږدولو حکم راغلی. زمونږ خلک ګیره خرئ او برید یې غټ غټ پریخي. نو دا هم د یهودو او د نصوارو طریقې دي. نو لہذا دا داسې خبرې دي چې مسلمانانو له په دې باندې عمل پکار دی. تاسو په خپله خپل کوئ او نورو مسلمانانو ته هم ورسوئ، د اجر خبره به وي. وصلی الله علی النبی. موبایل کې یو سړی تلاوت کوي د قرآن کریم. سړي سره په موبایل کې قرآن کریم دی او دی وایي چې زه په موبایل کې تلاوت کوم. نو آیا دا دې ته به اودس کول ضروری وي که بغیر د اودس نه هم دی دا کولی شي؟ بعضې ملګري تپوس کوي چې موبایل کې موږ تلاوت کوو، مطلب موږ ته ټایم نه یا په سفر باندې روان یو یا مطلب دکان کې ناسو یا نور داسې مطلب موږ په یو موقع باندې دغه یو نو موږ قرآن کریم تلاوت چې دا په موبایل کې کوو. نو آیا بې اودسه اوس په موبایل کې د قرآن کریم تلاوت کولی شي که نه شي کولی؟ دا یو ضروري مسله ده چې دا به تاسو په خپله هم زده کوئ او نورو ملګرو ته به هم رسوئ، چونکې نن سبا موبایل ډېر عام دی او اکثر د تلاوت پابند خلک چې کوم دي نو هغې ځان سره په موبایل کې قرآن کریم ساتلی وي او په هغې کې تلاوت کوي. نو لہذا دا خبره به تاسو په خپله هم زده کوئ او نورو ملګرو ته به هم رسوئ. مسله دا ده جی چې یو سړی په موبایل کې تلاوت کوي، نو که ده د قرآن کریم په موبایل کې کلاو کړی او په سکرین باندې قرآن کریم کلاو او د دې سړي اودس نه نو سکرین بې اودسه نشي ټچ کولی. ګوره موبایل بې اودسه راغستی شي، موبایل د لاندې نه بې اودسه هم ته نیولی شي که قرآن کریم پې کلاو هم دی، یا د موبایل غاړې دي سایډونه دي دې نه تا نیولی دی نو بلکل دا ته نیولی شي. خو چې کله ته سکرین ټچ کې او په سکرین باندې قرآن مجید کلاو دی، قرآن کریم کلاو دی، نو سکرین به بیا بې اودسه نه ټچ کې، دې ته به اودس وي. نو خامخا سکرین ټچ کول شي چې سړی تلاوت کوي نو پاڼې اړئ کوس داسې سیسټم وي چې پاڼې په خپله باندې اوړي، داسې اپ داسې پروګرام پکې راوځي چې مطلب ته پاڼه پوره کې او په خپله باندې اوړي. نو بیا ټیک ته موبایل نیولی شي که ستا اودس نمی او پاڼه په خپله اوړي نو ته تلاوت کوه. خو که نه داسې پروګرام لا نه وي راغلی چې پاڼه په خپله اوړي بلکې تی اړې او سکرین به ټچ کې، نو بیا د هغې خبره دا ده جي چې کله ته سکرین ټچ کې او په سکرین باندې قرآن کریم کلاو وي نو بیا به دا ته په اودس کې ټچ کې، دا به ته بیا په اودس کې ټچ کې. او که نه اودس دې نه او چا داسې ټچ کو نو دا به بیا ګناهګار وي. او که نه یو سړی وایي چې زه سکرین ټچ کوم نه خو قرآن کریم بس زما یو ځي کې کار یو صفحه مې پرې راواړوله یو پاڼه مې پرې راواړوله بس هغه مې کتله سکرین ما ټچ کړی نه دی نه ټچ کومه یا مطلب نو بیا که سکرین نه ټچ کوي موبایل یې داسې نیولی او په سکرین قرآن کریم کلاو دی او سکرین نه ټچ کوي موبایل ورسره دی نو بالکل دا بیا کولی شي، په دې کې بیا څه ګناه نشته دی. دا ضروري مسله ده چې په خپله هم یاده کوئ او دغه شان نورو ملګرو ته هم شیر کوئ. جزاکم الله.